زخمونه د هیواد د محبت په ترګندو الکه راسه وطن آبادو زخمونه د هیواد ورسه اگر وډا کړه دکان مخو پاشي کا نورو بوم راوړه اله ژر کوي ګرمي د چلټ خو نکاح جوړ سي وطن آبادو د هر افغان په شونډو به مسکاوي راولو وطن آبادو وطن آبادو دا چې دا وپاشي کوي دا چا درته وویله ستا وایي راسه استاد دلته راسه د شادۍ کار مو سواد اورېدله دا سړی کوي ته ورته وګوره دا دې راوله حاجي صاحب ستړی مه سې دا خو راوستلم ته ستړی مه سې پرېږده وروره ته دا سړک ته وګوره دا څونه وخت کېږي دا سړک یې در پخ کړی دی دا نو یو 2 میاشتې کېږي 2 میاشتې کېږي 3 میاشتې بعد به ګورې دغه سړک به دې ډبلي وي دا به ټوله سره خراب وي نو مسلمانه ته دا وپاشي وګوره سړک وګوره په دغه ته نه پوهېږې چې دا اوبه و دا سړک ته څونه تاوان رسوي عجبه خبرې کوې وروره سړک وګوره ما خپله ولیدله دغونه ډبل ډمبرې پکښې واچوئ په دغه ځای باندې دا نه خرابېږي دا چې سمندر پر علاقه نه کېږي یا ستا قربان سمه په دغه اوبو باندې دا ډمبر ډېر ژر خرابېږي هغه ورځې و هغه شپې در په یاد که چې په کور کې به دې د ورځې کالي نه سوای پرېوړلی تاول دوړې دي نن دا دې سړک درته جوړ شو نن بیا ته بېرته دا دې په اخته وروره جانت یو خو دې دا یخی پر سړک باندې ایښي دي دا اوبه یې ځي ټوله پر دا سړک باندې تویېږي دا هم غټ تاوان دی دغه وپاشي چې ته کوې دا هم غټ تاوان دی که نه منې درځه چې زه تا اوس بوځم پر دغه سړک ته وګوره 10 دوکانداران دي ګرده دغه کیسه کوي کاکا لږ فکر د ځانه سره وکړي وروره عجبه سړی دا صوبې مردان مغزه را خرابه دا ګرده دوکانداران دغه وپاشي کوي دغه یخی دلته ایښی دي لا هر څه مشکل څه داسې مهمه موضوع دلته راغلې دلته وپاشي کوي ډمبر خرابېږي چا ول چې خرابېږي چا ستا واورېدله ښه اوس خوشکله هم ته که واسارې مردان دي اعصابو مه را خرابو په دې شیانو باید ته اعصاب خراب نه کړې ستا قربان سم ته راځه چې زه تا بوځم په تا ووینم چې د دا اوبو څونه تاوان دی چې پر دغه ډمبر باندې تویېږي راځه چې ته راځه فدا تل به یې ساتو له هر یو دښمنه لګران افغانستان به همیشه دفاع کوو وطن آبادو وطن آبادو زخمونه د هیواد د محبت په ترګندو وطن آبادو وطن آبادو د هر افغان په شونډو به مسکاوي راولو تا خو ګوره زما په خبرو باندې وروره که باور اعتبار نه کوئ اوس دا دې تا خپل په سترګو ولیدله چې دغه رقم حال دی دا وپاشي څونه تاوان لري څونه تاوان لري تا اوس خپل په سترګو ولیدئ وله دا خو ګرده سړک ډبې دي دا دغه خامله به ته رسوي نو خامه څه کوې ستا قربان سمه هغه ورځې و هغه شپې در په یاد که چې د دوړو څه به فضا بس په پزه به دوړې ننوتلې اوس نن دا دې ورته وګوره ښه سړکان درته جوړ شول بیا هم تاسو راولاړ سئ پر سړک باندې یا وپاشي وکړئ یا د سړک څخه د مرداري د چرې څخه مرداري اوبه راواخلئ پر سړکانې وپاشئ د سړک دونه تاوان دی دغه بدن نه دی دا بدن دا صورت نه دی پر دغه چې اوس ته دغه تیزاب واچې دا غوښه څنګه شوړېږي خو دغسې دا سړک هم دغه رقم دی چې اوبه پر واچې دا سړک ټوله شوړېږي ستا قربان سم بېرته به خپل هغه پخواني حالات ته بیا ځئ بیا به ارمان کوئ سر به ټکوئ چې دا موږ څه وکړله ته دغه تا نه ولیدې هغه تا خپل په سترګو دې ولیدئ چې د کوره څه دا دې اوبه پر را روانې دي پر سم دم سړک باندې سړک ټوله درته خراب کړي اوس وروره که زما په خبرو سر خلاص و چې دغه وپاشي دغونه تاوان لري نو موږ هم تاسې ته وایو چې تاسې دا وپاشي ناکه مه کوئ دغه سړکان مه خرابوئ ستا قربان سم کور دې ودان وروره ښه دې سره وخت دی خبر دې کړلو رښتیا هم اوبه اسراف دی هم د سړک اسراف دی سړک خرابو ښاروالۍ او دولت موږ ته دا خدمت کړی دی نو موږ یې ولې د خدمت قدر نه کوو ولې عزت د دغه خدمت نه کوو بس سر د سبا څخه د نن څخه هېڅوک زه نه پرېږدم دا زما په محل کې دا زما په کوڅه کې یا په دغه سړک چې هر څومره دوکانونه دي یو بل هم پرې نه ږدم چې پر سړک کې اوبه وپاشي بس د نن څخه بس دغه وپاشي پر سړک باندې بند نه کورونه والا پرېږدم چې پر سړک باندې اوبه راایله کړي او نه دوکانداران پرېږدم دغه زما په وڅه پوره ده حاجي صاحب بس کور دې ودان وروره کور دې ودان الله پاک دې خیر درکړي وروره خو زه دا ګوره موږ تاسې ته وایو چې
دا زموږ تاسې هغه که وظیفه نه وي زموږ تاسې وظیفه ده چې دغه د وپاشي پر ځای باندې یو جارو راواخلي د خپل د دکان مخ خپل د کور مخ خپل د دفتر مخ ښې جارو کې دغه انبار واخلي هلته لرې ځای وغورځوي نو الله دې خیر درکړي وروره چې تا زما خبره ومنل دغسې د خپل نورو همسایګانو دوکاندارانو ته هم ووایه کوروالا ته هم ووایه چې دا د اوبو ناک اسراف هم مه کوئ چې تاسې پیپ راوباسئ وپاشي کوئ مګر تاوان یې دومره تاوان دی ځه الله دې خیر درکړي د خدای په امان کور دې ودان درنو هیوادوالو دا پیغام تاسو ته د کندهار ښاروالۍ لخوا وړاندې سو